لکه ګل په خپلو وینو کې ځان رنګ کا لا د شمې په ځای شه یا ځان پتنګ کا. ګرانو ملګرو ما تاسو ته هغه تېر شوي اجلاس کې هم ویلو چې زه خپله شاعر نه یم خو دا شعرا حضرات مې خوښ دي د دې محفلونه مې خوښ دي او زه به د امان ګجراتي یو زړه لکه ګل په خپلو وینو کې ځان رنګ کا لا د شمې په ځای شه یا ځان پتنګ کا چې نور هیڅ قدر تعلیم دې سیوا نشي درته وایم پنج بنا په ځان کلنګ کا. چې نور هیڅ قدر تعلیم دې سیوا نشي درته وایم پنج بنا په ځان کلنګ کا. ابتدا کی صابر شب خوب د خورو انتہا کے بیا امید د پالنګ کا. د دې دار هتیار به هرگز مفید نوي هغه ځای لره تیار هتیار د جنګ کا. امان گجراتی ظاہر پریدا حیرامان مزا باطنا لباس ملنکا. نوی خزی جوړ خبئی نند شلنی پڑسی تلی دی سنگ مرورئی اوخ کے میں سختنا د چشمانو بیدلی دی تو جوړنا خبرئی. نوی خزی ما خبر کچ در پی خاص بلاش ولا خونه د تالش ولا خونه د تالش و زچستا په واک کې بندیم مړخ وخه د ژوندیم مرګ دی ولې خوښ دی راته ووایه ضرور خزی تا کړم رنځور خزی ما سله رنځور کې ستا د مخکې نه زیړی ونه رنګ به د خړی ونه رنگ جو سمې سمه و په شانتې د خانې زما وخت کې د ځوانۍ زما رک د ځواني شه رک د نوم او رک د کام تمام نه چې کوې ما ته پام تا ته څه پام وکړم ښځې څه شرانه غواړې ته هره ورځ جاړې ته هره ورځ چې جاړمه نکام مې د لټي نشته نرمې لوپټې نشته. نو وایي دا مستې خبرې دي د چا نه اورېدلې دي څومره چې بېدارې دا مستې خبرې دي د چا نه اورېدلې دي دومره چې بې سره یې اوښکې مې سخت نه د چشمانو بهېدلې دي ته جوړ نه خبره یې او ښځې ما خبر کا چې در پېښه څه بلا شوله خونه د تاله شوله خونه د تاله شوه زه چې ستا په واک کې بنده یم مړه خوښه د ژونده یم مرګ دی ولې خوښ دی چې زما دپاره ننګ نه کړې مور سره چې جنګ نه کې نو ستا غوندې بسل ښځې زه زار د خپلې موره کم ورکې به یې د کوره کم نو ستا مور خو هغه د چینګې داړې ببر سر ګرځي خدای ګودر په در ګرځي دروغ مه وایه ښځې ما په کور باندې ساتلې ده دا نه چېرته وتلې ده ته به څه خبر وي کوڅه ګشته وه چکرې خوري دا پردی خبرې خوري نو مور پلار دې تباه شه تا ته دغسې ښودلي دي خرکه ځناوری ښځې ما خبر د شونډې پړسېدلي دي څنګه